بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ ګران لیدونکو همدا کړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه پر ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننۍ موضوع انسان زورونې ته ځانګړې شوی خصوصا بیا د مسلمان زورونه هغه که په کور کې که په کلي کې که په ټولنه کې که ځوانانو ته راشو که په پوهنتون کې که د سرکونو په غاړو وي که په مکتبونو کې په دغې باندې خبرې کوو چې انسان زورونه د شریعت له مخې څېړو چې څومره جرم دی همدارنګه منفي اثرات یې په ټولنه باندې څه دي خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالاحد خاکسار صاحب راسره دی کور دې ودان وي چې له ځانه سره لرو کولی شئ ګرانو لیدونکو همدا ګړۍ د خپل خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مفتي صاحب څخه ترلاسه کړئ مفتي صاحب ښه راغلاست سټوډیو مو شیر کړل راشئ عزتمند سی آباد سی جناب شریعت صاحب محترم مفتي صاحب راځو زورونه زه دې نه زورول یا خیر خواهي خپله زورونه د شریعت له مخې څه ډول یو جرم دی الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الأولين والآخرين شفيع المذنبين وخاتم النبيين والمرسلين إلى يوم الدين رسول الرحمة ونبي السلام وإمام الهدى محمد المصطفى والمجتبى وعلى آله وأصحابه شموس الفضل وعلام الهدى وعلى من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم وسلك مسلكهم وترسم خطواهم من الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحققين والعلماء الربانيين والمجاهدين المخلصين إلى يوم الفصل والحساب والجزاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد جناب قدرمن سیرت صاحب اولن تاسو ته بیاگران لیدونکو او ریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکات وعليكم السلام ورحمت الله وبرکات جناب سیرت صاحب محترم یو مسلمان بحیثیت مسلمان خو ډیر لری خبره ده یو انسان به حیثیت انسان بله چې د انسان وی نو د رب العالمین جل جلاله سو وظایف ورکړي اولنۍ وظیفه دا ده چې د انسانیت ته احترام لري بله ذکر رب العالمین جل جلاله قران عظیم الشان کې فرمایي ولقد کرمنا بنی آدم ما د آدم علیه السلام اولاد ته عزت ورکړي نو دا عزت دا یو نوع د ضرر نه بچ کیدل دی ځکه ضرر خلک اغه چاته ورکی چې کم انسان سپک وی یا کم قوم ارزل وی رزل وی بیا انسان خود آدم علی السلام اولاد دی د انسانیت په جامه ډیر لوی خلک دی سمره زناور چې الله پیدا کړی مخلوقات چې الله پیدا کړی دا ټول د انسان ما تحت دی او انسان د پاره د فایده الله تعالی پیدا کړی دی دا ټول مخلوق چې کله د یو انسان سره په تضاد کې راشي ضد کې راشي نو شریعت دغه ټول مخلوق چې کوم اخوا ته دی د دې ختمولو اجازه ورکوي بله مثال په توګه باندې که هغه زناور دي که هغه داسې مخلوق دی چې حشرات دي خو چې کله انسان ته مقابل پیښ شه شریعت انسان ته وایي ته فوقیت لري او دا کم تر دی دا اوله بچ کتی نه ځان او گناهګارم پې نه بله او زمونږ علما کرامو یو قاعده عامه جوړه کړې ده او د احادیث مبارکو تشریح راغونډه کړې ده چې اسلام دا یو معنا دی او مفهوم ده چې نه ځان ته ضرر ورکول دي او نه بل ته ضرر ورکول دي ځان به هم د ضرر نه ساتي او بل انسان به هم د ضرر نه ساتي دا انسان چې کله ډېر هم په تنګ شي ځان وجنه حرامه ده ولې حرامه ده دا ځان ته د نفس ته نقصان ورکول دي دا ټول عمر روژه نیول ولې شریعت منع کوي دې دپاره یې منع کوي چې افضل خبره دا نه ده اعلی خبره دا نه ده ځکه ټول عمر روژه نیول دا د انسان وجود کمزوری کوي نو داسې به نه کوي
ګوري یو طرف ته روزه راغله بل طرف ته د انسان بدن ضعیف دی. بله نو شریعت وی کدی روزی نیولو سره د انسان بدن ته نورم ضعف رسیږي یا د کې مرض زیاتیږي. شریعت وی اگر کد الله حکم دی روزه پریده. بله ته خپل بدن خیال وساته. یو انسان مونږ کوي خو دغه مونږ په داسې حالت کې دی دښمن ورته ولاړ دی که دی په ولاړه باندې مونږ کې دښمني ولي شریعت وی اگر که ولاړه فرض ده په مانځه کې کینه په ناسته مونږ وکړه. شریعت مونږ ته وایي که چیرته یو انسان هغه داسې موقع کې راغی چې کافر ونیو ګوره کلمه د کفر ویل جایز نه دي خو چې کله کافر ونیو دی پوهیږي چې په کلمه د کفر زه بچ کېږم ووایه کلمه د کفر پروا نشته. کله چې د ښځه او خاوند کور ورانیږي نو دا یو نوع ضرر دی دوانو ته. شریعت مطهره دومره ښایسته حکم کوي ښځې خاوند ته وایي خپل کور تاسو مه ورانوئ. خیر دی دروغ ویل جرم دی خو دا جرم په مقابل د هغې کې سپک ګڼلی شوی دی. شریعت وایي ای خاونده ته د خپلې ښځې ته دروغ ووایه خو کور دې مه ورانوه. جمع مونږ تاسو فرضي منځونو دپاره جمع لرو پنځه وخته جمع لرو. یو انسان دی د جمع پابند دی دی را روان شه راځي جمع ته دومره تیز باران پرې راخوشه شه چې ده ته ضرر پیښیږي په لاره کې یا داسې خټې دي چې دی پکې غورځیږي. شریعت وایي خیر دی کور کې منځ وکړه اگر که دغه جمع کول یا واجب یا سنت دي. بله یا واجب یا سنت دي. شریعت وایي که کور کې دی منځ وکړه ولې تا ته ضرر دی کور کې به تا ته د جمع ثواب الله وی زه درکوم. دغسې پسې راواخله ډیر امثال مونږ تاسو لرو جناب سیرت صاحب محترم. ګورئ بعضې وخت کې یو څیز چې ضرر وجود ته ورکوي او په تکلیف سره الله تعالی داسې نه وایي چې دا اجر او بل اجر برابر دی. نه دی که ستا بدن ته لږ زور ورغی شریعت وایي چې بدن ته زور ورکړه اوس درته لږه درجه پورته کوم. لکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة ماهر د قرآن هغه به د اوچتو فریښتو سره اعلی فریښتو سره به وي په لویو مقاماتو کې به وي. والذي يقرأ القرآن هغه څوک چې قرآن لولي ويتتعتع فيه تړتړی وي جبه پکې وهو عليه شاق فله اجران او دغه تلاوت په د سختي الله وي نبی علیه السلام فرمایي دو اجر ورته الله ورکوي. ولې د ده بدن الله ته ډېر قیمتي دی پیوه ځورېده. نو شریعت وایي چې اوس درته اجرم لږ ډېر درکوم. نو دغسې زمونږ ستاسو په شریعت کې جناب سیرت صاحب محترم بل یو انسان ته ضرر ورکول دا منع دي. حتی رسول الله مبارک فرمایي د ابو داود شریف روایت ته رسول الله مبارک فرمایي الله تر هغې پورې د خپل بنده مرسته کوي تر څو پورې چې دا بنده د بل ورور مسلمان مرسته کوي. مننه محترم صاحب اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. احمد زیا زموږ غږ اورې؟ بلې اورم. ستړی مه شئ مهرباني. سلامت اوسې احمد زیا یم بغلانه مې زحمت در کړی ده. مولوي صاحب یو خبره پوښتنه مې در سره کوله مشوره یې څه ورته وایم. مولوي صاحب دلته یو څه ځمکې مسله ده. ځمکې مسله ده دلته د دوو ترو د زمنو تر منځه یوه ځمکه وه دوه جریبه ځمکه وه یا دغه ځمکه په کال د اته اتیاوم کال کې دا ما واخیستله له هغه خلکو په بل سړي خاصه کړې وه بیا له هغو نه ما واخیستله د درې نفرو نه ما واخیستله ځمکه مې واخیستله بیا د دې په څنګ کښې د ما پلار هم یو څه یو جریبه ځمکه واخیستله خبره پوه شولې واخیستله بیا همدغه ځمکه همداسې پاتې شله په دې کښې ما کور جوړ کړو تعمیر مې جوړ کړ خو یو څه اخوا د دې خوا ته کاروبار مې کوو یو څه عاید مې درلوده کور مې جوړ کړو یو کورګی مې پکې جوړ کړ دا کورګی نه مې جوړ کړ. بله ورځ زه مسافرت سړی وم تلمه خپل کار چوکاس ته تلمه پلار مې دغه ځمکه چې د ما په څنګ کښې اخیستلې یو جرب یو جرب ما واخیستله یو جرب هغه واخیستله پلار مې تللی دی د دغه اصلي سړي نه چې نه نه هغه ما چې ځمکه اخیستلې دغه اصلي سړي نه ځمکې نه قواله یې تېره کړې ده په چل کښې په چل کښې قواله یې تېره کړې ده. زه بالاخره بل څو ورځې څو وخته بعد زه خبر شولمه چې پلار مې دا کار کړی ده بیا زما وویل زه خیر پروا نه کړې پلار چې خو همدا خبره همداسې پاتې شله پاتې شله پاتې شله بله ورځ
بله ورز داخل گو مداره و رزمکی خود کرده چه داشه رزمکی داشه قوالی که جواه که جی یا ما ویل ما داخلی شدی تا برای معلومات ورور را که رزمکی قوال را که دا قوال ما پرا که وی قوال خود سعید هم گتا دوستی قوال در کرده البشات منشته را سعید از تا قوال در کم زبلات ما سعید سو بگیم ما سعید سو را سعید رو وو ایتا پلار خوی قوال جوره کرده وی دا سره خمې وای ته خو یو د فقواله د بلار جوړ کړم مال بلار مې څه کار او څه د قواله درته جوړ کړی یو ځای خو نن لري تر څو دې عمل لري دا ځکه خو ما خپل رای سندونه دي چې دي دا سندونه په پیسې مې په لاس کې درکړې دي سند کوم څه ټول شي نشته دي ما په نامه شاهدان هم کې دي ته ولې څه کار کوي او دا بلار دې دا وای د خا د بلار سره یې جوړ تاو دا او کاوا وکړه او دا خبره هم دا صفات کله ما ولې چې زه په دې باندې زه څه وکړم زه اگه اصلی نفر رو غوالما اصلی نفر رو غوالما اگه اکم اگه اصلی نفرم شایدان رو شایدان رو پیدمونگا پلار رو سویدی دی چه کپنگو سه چه دا شایدی تیره نکی شایدی ما تیره خواله خوله ری کنه شایدی تیر سلی به زتا بیا زبیا تا بیا کما تحیده ای اگه عرفی خواله خوته لری کنه او شرعی قوال نلگم عرفی قوالی در غزمتی تو هر چیره چه خرسشی عرفی قوالو خرسشی او اگه چانه چه داغس چه داغم اقرار کهی چه دمانه می خرچه کردی نو بیا باندې دا اقرار کوي او هغه سره اقرار کوي چې ما د ځمکې تابعه تا نه خپته کړې ده او هغه چې ما خپل د ځمکې اخیستله د ځمکې لارم شاید ته سوال ده په دې قواله کې راسره ته سوال ده ورور هم راسره شاید ته سوال ده هغه څلور نفر هم شاید چې بیا هم شاید سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه باندې مفتي صاحب راځو د ورور پوښتنه هم دا اوس ځواب وو دی ورور ویل چې دوه جری بزمکه وو سما وخت سه پلاره خسته ده بے پلار تل دے اغا اصل نہ دویم دریم اصل سوک چے شری قوال لری اغین قوال ز دوڑو جریبو اخست خدا عرفی قوال پ لاس لری نو بیر تے ڈاری کی چاس نہ چے پلار د ازماز مکم د خپل زان کی یعنی ال تخ نو رونم دی اغی باغی سره شراکت لری نو بے خود مکہ د نزی پلاس حالت کی سکول پکار دی جناب سیرت سے محترم دل تا اکثر قوالی عرفی دی دا کوم ځمکه چې په دیهاتو کې خرسيږي یا په دې منطقو کې خرسيږي دا عرفي قوالی دي شرعي قوالی ډېرې کمی دي که شرعي قواله جوړیږي هم هغه په تایید د عرفي قوالی جوړیږي نو د سره چې عرفي قواله په لاس کې ده خو د بیا جنجال نه ویریږي ځکه ټول فتح ده البته یو خبره ده چې دې سره که دوکه وشو هغه سړی چانه چا اخستې ده هغه سړی په دې باندې منکر شي وي چې وب صاحب ما پلار ته ورکړې و ده ته مانه ده ورکړې بیا ورته جنجال جوړیږي دسې دی وکي چې اوس دوه درې څلور شاهدان دي واخلي د هغې په مخ کې د اقرار دغه سې ولي کې چې ما عرفي قواله باندې ځمکه اخیستې وه خو اوس هم ده خو مثال ځمکه د احمد نه اخیستې ده احمد د حامد او حامد د محمود نه اخیستې وه اصلي شرعي قواله محمود سره وه دغه احمد چې دی دا خو اوس هم اقرار کوي چې ما در باندې خرڅه کړې ده ما د فلانکي نه اخیستې وه او ځمکه ما در کړې هېڅ مشکل نشته هغې پورې نه یمه جناب سیرت صاحب محترم زه وایم سید چې عرفي قواله خو ده ورکړې خو دا جګړه خو په کې ذکر نه ده کنه چې د سره دا کار شوی ده چې اوس بیا دا قواله تیره شوې ده په دینوم باندې د دې دغه خبره د دوه شاهدانو په مخ کې ذکر کې عرفي قواله کې دی ولي کې ګوتې د ټول نه ولګي عرفي کې خپل پلارم شاهد ده او نو بیا دغه جنجال نه جوړیږي بیا دا خبره ختميږي هر چې پلار کړي زیاتې کړي اوس سره ځکه دا خو د حق ده نو ک پلار د پلار وري په خپل ځای باندې او تجارت او کار خو بیا هم عرفي دي ته سند ده بالکل سند ده ورته ول نه ده سند راځو به ته موضوع ته مسلمان سره خیر خواهی کول دا شریعت په موږ باندې لازم کړی دی لازمی دی جناب سیرت صاحب محترم صحابه کرامو کې او صحابي تیر شوی دی حضرت جریر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه دا ډیر عجیب شخصیت تیر شوی بله دی وی ما چې کله ایمان راوړ رسول الله مبارک ماته ویلي چې ایمان خود قبول ک نو د هغه نه بعد دی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورس کې ناستې د صحابه کرام هم ناستو وی ویل چې تاسو ما سره بیعت وکړي نبی علیہ السلام دا عادت باجه باجه وخت کې به د بیعت د پاره خبرې کولی جریر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنہ فرمایي زور وړاندې شم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویل قربان زه تاسو سره بیعت کول غواړم رسول الله مبارک راته فرمایل چې بیعت کې نو پنځه وخت مونږ په اقامت د زکات پنځه وخت مونځ به کوي او زکات به ورکوي او دیم دا چې مسلمان سره به د خیر خواهی همیشه د پاره نظر لري مسلمان سره به خیر خواهی لري دوکه باندې کې ضرر ورته نه ورکوي ځکه دا دوکه ضرر دی ورته ته به خیر خواهی کوي
نو دا صحابی فرمای چې ما په دې باندې عمل وکړ، په دې ما بیعت وکړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره. علما کرام لیکي چې ګوري دا خیرخواهی او مسلمان ته ورسول دا دومره قوي امر دی چې نبی علیه الصلاة والسلام د مونز او د زکات سره یاد کړ. مونز په بدنی عبادتو کې قوي عبادت دی. علما لیکي حتی دې پورې په قبر کې به اولنې پوښتنه د مونز کیږي، نو دا قوي عبادت دی. نو اول پوښتنه چې د عبادت کېږي د مونز، نو شریعت مطهره دلته خیرخواهی د مونز سره یو شان یاد کړه چې څنګه مونز قائم ہے اسے بخیر خواہی قائم ہے. دویم اقامت د زکات، اعطا د زکات، زکات ورکول دا په مالی عبادتو کې قوي شی دی. نو چې کله دی په مالی دغه کې عبادتو کې قوي شی دی، نو دائم قوي عملیات کا. نو علما لیکي چې اول قوي عمل د موز یاد کا، دویم قوي عمل د زکات یاد کا، دریم قوي عمل د خیر خواہی یاد کا. ته بخیر خواہی د مسلمان سره. او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای دی پوری نبی علیہ السلام فرمای مسلمان ته دا نه دی حلال چې دې بل مسلمان او ویری، ځکه دا ویری یو قسم ته ضرر دی. بله. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای مسلمان اغه ته وای چې بل مسلمان د دې د جبه او د دې د لاس د ضرر نه پامانی، دې ته مسلمان وای. بله. او مؤمن اغه ته وای چې دا اغه د مال نه یو انسان په د ضرر نه بچو، د دې د وینې نه د ضرر نه بچو، یعنی د بچو نیم او د مال نیم نور مسلمانان محفوظ دي. مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غوړې شاولي مله کدرمان سیرت صاحب اورم مولای کرنا می دغه پښتنو دا روزه مېش کې ما روزه نیول او زه روان وم د لغمان راغلم کابل ته. کابل ته تلم خلمان ته دا لار کې کابل ته تیور سه تلم دا روزه ډېر تکلیف ما باندې راوست ډېر. نو لکه څه مریض هم چلم او دا چې دا ما سپیخین ما خو ما سپیخین انسان کې ډېر په تکلیف شلم هم دې په خاطر ما بیا روزه وکړل دا لاړم خلمان ته. او قضایي مې نیولې دا قضایي مې مالې دا پښتنه کوم دا کوم دې کې هغه خو نشته چې یعنی قضایي دې نیولې. او قضایي نه دا ګرځولې. سمه ده، خبرونه ګوره مفتي په دې اړه معلومات درکې. ګرام لیدونکو لنډه د ملرو چیرته مزه لغ خبرونه سره پاتې. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه مفتي برازو مخکینی سوال ته. جناب سیرت صاحب محترم، دا دنیا چې الله تعالی پیدا کړه نو په دې دنیا کې الله تعالی سبا دې سيزونه پیدا کړل چې هغه سره دنیا خېسته کړو. امام رازی رحمه الله خپل تفسیر کې، تفسیر کبیر کې، د دې په اړه فرمایي چې اد دنیا بوستانن زینت به اربعه اشیاء. دنیا الله تعالی یو خېسته باغ پیدا کړو چې په دې کې د چا زړه نه تنګي ده، خوشحالي وا، افغان پکې نو بس څوک چې بابا کې اوسېدنه خوشاله وو. زینت به اربعه اشیاء، دغه باغ الله تعالی په سلورو اشیاء خوسته کړل. بله. اولنا نمبر به علم العلماء و بعبادت الزهاد. امام رازی رحمه الله فرمای چې اولین سی چې هغه سره الله تعالی دنیا خسته کړي وغه به علم العلماء. الله تعالی په دې دنیا کې علما پیدا کړي وو. بله. او هغه علما کرام هغه په دې دنیا کې اوسېدل، نو دا دنیا الله په شان د جنت جوړ کړي وو. ځکه علما چې په یو ټولنه کې وي، نو هغه ټولنه د خیر او د کامیابی په لور باندې رواني. او کوم ټولنه کې چې علما نه وي، نو هغه ټولنه د خیر مخ نشي لیدلی. بله. هغه باندې بیا د نور غیر مسلم خلک د زمرو غوندې حمله کوي، دی داړي. او علما چې په کوم قوم کې وي، نخبگان د دې قوم موجود وي، نو هغه په دوکه او فریب د دغې نور خلکو پوهیږي. بله. نو هغه دغه وخت کې چیغه پورته کی که خپل وسې د مقابلي مقابلو کې، که وسې د مقابلي چیغه پورته کی، نو غافل خلک را بیدار کی. نو بعلم العلماء
الله تعالی دا دنیا دا علماء په علم باندې خسته کړی و. دویم نمبر بعدل العمراء، الله تعالی په دې کې عادلان بادشاهان امیران رئیسان پیدا کړی. نو چې کوم وطن کې رئیسان یا وزیران دا عادلین وي، د عدل خاوندان وي، د هغې هیواد خلق او خوشبخته وي. ځکه ته په زړه کې دا وایې که چېرته ما ته تکلیف څوک راکوي زما حق خوري، مثال ته رئیس صاحب شته، وزیر صاحب شته، قاضي صاحب شته، زه هغې ته ورځم شکایت ورته کوم، هغه مام راغواړي او دیم راغواړي، زما چې کوم خپل صفا حق دی هغه راته راکوي. بلې. او کوم چې د دې انسان که حق وو ورکوي یې ورته که نه و نو بس زما د سر نه لرې کوي، زه د دې تکلیف نه بچ کېږم. بلې. نو عمرا دې الله تعالی مونږ تاسو ته عادلان را نصیب کړي، او پوی علما دې الله تعالی مونږ تاسو ته را نصیب کړي. دریم نمبر بعبادت الزهاد، الله تعالی په دې دنیا کې زاهدان، تقوادار، عبادت گزارا، نیکان خلق الله پیدا کړو. کوم ته چې مونږ او تاسو په ژبه کې پیران وای، چې دا عبادت گزار خلکو باندې یادیږي، ذکر اذکار د الله تعالی کوي، په اولیاءو باندې یادیږي، البته صحیح پیران چې پیداگیر نه وي، ولی وي چلی نه وي، ځکه د هغې په جامه کې ډېر خلک ننوتي دي، د علماو په جامه کې خلک ننوتي دي، د پیرانو په جامه کې خلک ننوتي دي، غواړي چې د علم دا سپېڅلې جامه دا بدنامه کړي، غواړي چې د پیرانو دا پاک نوم او پاکه لاره دا د اعتراض لاندې راولي. اوس هم ډېرو منطقو کې دا شته چې هغې د صوفیت په جامه باندې یو داغ دی. نو په دې کې الله تعالی نیکان خلق پیدا کړو، نو چې د چا به څه ضرورت راغی هغې به راغله، چې راوغله صاحب ما ته دعا وکړه، لاس به ورته د الله دی ولی پورته کړه، نو چې لاس به پورته کړه دعا به وکړه الله تعالی به مشکل اسانه کړي. څلورم نمبر وبنصیحت المحترفین، کاریګر او کسبګر پکې الله تعالی خیر خواهان پیدا کړي، هغه ډېر خیر خواه. دا سلور طبقی خلقو زینت به اربعت اشیاء، اگه سلور اشیاء بانه چی دا دنیا اللہ تعالی خیسته کرده وانو اگه دغی و کل چی شیطان را گیو دا حالات و کتلا و دا زندگی و کتلا خوشالی و کتلا، چی دا خود رجیب دنیا دا یا زر پکی غر کم رازو دیتا چی شیطان بیت تصمیم مونی و آری که اخلو. سلام علیکم و رحمت الله. قسیم از موقع گوری وعلیکم السلام. مختلف دروازه سیرت مهربانی ما یو تقریبا یو څو کاله مخکې مې یو درې لکه شل روپۍ مې یو چا ته ورکړې له کوم غریبات باندې موږ څه فائده شي یا په بل کال یې عمل نه شي کېدې مو د دې باندې څه عامه تلاسي کې سبې سره کول دی دې سبې مو کړې ما ګټه راسته یا مو څه نه مندل ما پیسې راسته تسلیم کړې دي نو پیسې نه لري. بله. پیسې نه لري دا سړی. وو دا سړی دکان لري، د څه دغه دکان لري دا خورده فروشي او دا رنگ او تشن کیږي. سمه ده. خبرونه ګوره مفتي صاحب ته معلومات درکې. مخه ته ښه. رازو مفتي صاحب شیطان ته شیطان په تشویش کې خو ول چې څلاره خو ځان ته کتله. نو شیطان ځان سره فکر کوي چې زه خو خراب شوم. ځکه زه الله تعالی وشړلم، الله تعالی ما ته رجیم وویلې، فخرج منها فانک رجیم وان علیک اللعنه الى یوم الدین، تر قیامت پورې لعنت یم کړم.
او دلته دا آشنایان ما د دې د پلار سره سره دښمنی کوله او بچی اوس راته راله نیغ نیغ کیږي. نو شیطان ډېر هوښیار دی، ډېر زیات هوښیار دی، د سره چل ول پکار دی. زمونږ د استاد محترم خبره وي، خدای ورته علم ډېر قوي ورکړی، ځکه د آدم علیه السلام نه واخله تر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې د ټولو شریعتونو حلال او حرام ورته معلوم دي. نو پوخ دښمن دی، هوښیار دښمن دی. نو دی لاړه څلور سیزونه یې راوړه، یو ته وایي ظلم، بل ته وایي کینه، بل ته وایي ریا، او بل ته وایي دوکا. دا څلور اشیا یې راوړل، ظلم، کینه، ریا، دوکا. دا څلور خبرې راوړلې. نو چې کله راغې کیناس وکته چې د عمرا او عدل وکته، د دوی فیصلې یې وکتلې چې د الله بندګانو سره صحیح خبرې کوي، صحیح فیصلې کوي. نو دا ظلم را واغسته، فرکزه فی جنب العمرا، د دې امیرانو په دې خوا کې دا ظلم کې خو دی ور فټ، چې دینه باید استفاده وشي، دینه باید استفاده وکړي. او دا چې کله ور فټ ک، نو دا داسې عام مرض خو نه وکنه، دا زمونږ استاسو د عامو خلکو په اصطلاح د کورونا نه بهتر جراثیم درلودل. خو چې وی لګو ډایرک ورپسې ولګېده، چې ولګېد د دې چې دا کوم هغه خراب عادات و، دی بالکل دستي منتقل شو هغه طرف ته لاړه. چې کله هلته ولګېده سیبه فساد جوړ شو، امیران لاړه خراب شو، بس چې فیصلې به ورته راتلې د پیسو مطابق به کولې، د ظالم مرسته به کوله او مظلوم به لاړه باوه. بني اسرائیلو کې چې کله دا خبره عام شوه، وروسته الله تعالی یو خبره د یادګرنې په طور باندې یادوي. الله تعالی فرمایي چې تعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. دا خو ما تاسو نه وعده اخیستې وه، تاسو به په نیکۍ باندې د یو بل سره مرسته کوئ او د ظلم په اړه به تاسو دیوال جوړېږئ. نو تاسو خو سرچپه کار وکړه. وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. الله فرمای ما غو په تاسو دام حرام کړی و چې تاسو په ظلم کې دی بل سره مرسته نه کوي. نو په ظلم کې تاسو خپل قبیلې د بلې قبیلې سره د بل قبیلې مقابله کې د ظلم په وجه ودرېږئ. خیر ده که هغې سره ظلم کېږي، هغه مظلومان دي، خو دا زموږ د قبیلې خلک دي. بله، دا شی اوس هم شته. پوښتنه ترې وکړي ولکه دا ستا قوم خو په غلطه ولاړ دی، څوک هم تربوران مې دي پرېږدم؟ وانو جهنم ته ځې، وایي تربور مې دی، ولې پرېږدمه؟ ته خپلو کې مران وې، وایي صحیح دی، خپلو کې سره ورانې، بل ته بیا یو یو بیا وایي نیم په یو پښتانه نیم قرآن نه مني، نیم قرآن نه مني. هغه دغسې خلک دي که نه؟ حالانکه پښتون خو ټول قرآن منلی دی. بله، پښتون یو باعزته قوم تیر شوی دی او یو باعزته او تعلیم یافته خلک پکې روان دي. شروع دي الحمدلله، قوي قوي علما پکې تیر شوي دي، قوي دانشمندان پکې تیر شوي دي، قوي خلک پکې تیر شوي دي. خو لیکن سره ده دی دا ظلم را واغسته د عمراو سره یو ځای که، نو دنیا فساد نه ډکه شوه. اوس هم په دې عدالتونو کې که چېرته د عدل نظام وچلېږي، وطن ګلې ګلزار دی. او بل څوک ظلم نه کوي، وایي پوښتنه کوي رانه، پوښتنه کوي رانه. هر کله چې یو انسان په خپله چې عامر او عادل خراب شي او قاضي خراب شي، ګیله د چا نه کوي. پښتو کې یو متل مشهور دی، وایي هر څه چې خراب شي مالګه به پکې واچوي، نو چې مالګه خراب شي چی به وکړي؟ اوس په ټول یو انسان باندې به ظلم وشي وشي وشي، قاضي صاحب ته راشي او قاضي صاحب ورته وایي چې صاحب دومره راوړه، نو دا بیچاره به ځي چېرته؟ دا خو لاړو غرکو تباه شه، کور هم لاړه، عزت هم لاړه، ځای هم لاړه، اوس شته پیسې چې دی هغه هم ځي، قرضداري کوي اضافه، قرضداري کوي اضافه. او بیا چې کله کښېني، بیا د اسلام غټې غټې خبرې کوي چې اوس صاحب زه په اسلام ډېر پوهېدونکی سړی یم، زده الا ماشاء الله، ټول نه یادو الا ماشاء الله، نیکان خلک پکې شته. خو دې سره سره ګوره دا نور انډیوالان هم پکې شته. نو دلته ظلم یې را واغسته د عمراو سره یې ولګو، نو امیران نه ظالمان جوړ کړه. دویم ورپسې کینه یې را واغستله، نو فرکزه فی جنب العلماء، کینه یې را واغستله او د علماو په دې بیخ کې فټ کړه. بله، چې صاحب دا دې ستاسو مبارک چې خواته د جومات امام سره جوړ نشي، یقینا چې جوړ نشي.
او بلکې د اچا سره هم جوړ نشي. ته ځان ته یو جدا مسلک لري، ته ځان ته یو جدا مذهب لري، ته خو یو په دې دنیا کې یو مجتهد حقیقي خلک تا ته محتاج دي، ته څنګه بل ته محتاج یې؟ یو انسان به زموږ غوندې دوه مسلې ورته یادې نه وي، ته اجتهاد دعوه به کوي او په خپل بیا جنجال څه شی دی جناب سیره صاحب، په خپل هغه جهالت بیا کلک ولاړه وي، په مجتهدینو اعتراضونه هم کوي، اعتراضونه هم کوي. اسور ځې مخکې یو نفر ما سره مخامخ شه، نو څه خبره کوله په دې علماو راته وشو، صاحب دا چې داسې نوی شوی، دا کار داسې وی، وغه سې وی، باید چې داسې شوی وی. ما سید بیا مرته ویل، مرته چې تا سبقونه چیرته ویلي دي؟ ما قرآن شریف بیا نه دی ویلی، دلا نه دی ویلي، دومره رسېدلی و دلا نه دی ویلي. که ده ویلی وی که نه، بیا د وخت امام رازي هم دا و، او په تصوف کې امام غزالي هم دا و، بیا بل ته ضرورت نه و. کله چې یو انسان دومره حده پورې وي جناب سیرت صاحب محترم چې قرآن قدرې نه وي ویلی، دی په علماو معترض جوړ شي، اعتراض کوي. آیا دا د انصاف خبره ده؟ باید دغه ګریوان الله مونږ تاسو ته راکړی، ضمیر یې راکړی که نه، دې ضمیر نه هم لږ پوښتنه وکړو که نه، چې دا کار زه خو کوم که غلط کوم. بله، دا کینه راواغستله د علماو سره یې ولګوله، نو علماو خپلو کې کینه شروع کړه. البته زمونږ د دور اول علماو کې دا شی نه و، په هغې وسه هم نه کېده، په هغې وسه یې نه کېدله. ځکه زه به درته یو ټکی ووایم چې ټول ورونه په دې باندې پوه شي. هارون الرشید بادشاه رحمه الله د ده قاضي و، امام ابو یوسف رحمه الله چې دا زمونږ مسلک کې ډېر لوی سړی تیر شوی. امام ابو یوسف صاحب د احادیثو کتاب ولیکه، کوم احادیث چې را جمع کړي و دی ولیکه. نو بیا د هارون الرشید بادشاه ورته وویل چې صاحب که د اجازه وي زه به ولیکم چې په دقې احادیثو عمل په کار دی، نور پرېږدئ. اوس که زما غوندې سړی ورته به یې ویلی وی چې بس زبردست، او پې د پاسه ګوره شیخ الحدیث هم راته ولیکه، او شیخ القرآن هم ولیکه، او دا هم ولیکه چې د دې نه ګوره بهتر عالم بل نشته. هغه ورته څه وی؟ ای د رسول الله مبارک احادیث په مثل د ګلاب دی، د ګلانو په شان دي. بعضې ګلان هغې ته ګلې لالا وایي، هغه دلته په لاس نه یا غرونو کې په لاس راځي. بعضې داسې دي چې سړی خپله په کور کې کری، بعضې داسې دي چې هغه د خپل منطقې نه بیرون وي، هغې پسې به سفر کوي، پرېږده چې خلک احادیثو پسې ګرځېږي. دقه زما مسؤلیت دومره ما ولیکه، پرېږده چې نور خلک ولیکي. امام مالک رحمه الله ته پیشنهاد وشو، موته امام مالک به په ټولې دنیا باندې رایج کوي. نه پام کوئ، دا خو هغه حادیث ما جمع کړي چې کوم مدینه کې و، پرېږدي چې نور حادیث را جمع شي. ګورې زد نشته د یو فقی په کتاب کې جناب سیرت صاحب محترم، دا نشته دی چې د احناف موز باطل دی، او نه د احنافو په کتابونو کې دا شته چې د شوافی و موز باطل دی. مسئلې سره یې کاري مسئله وکړي، داسې غلطې تیر شي، یو د بل د احترام قایل وي. دغه نن سبا دور چې کوم دور شروع دی جناب سیرت صاحب محترم، یو خو جنجال دا دی چې بحث د پاره د حق د اظهار نه کیږي. بس زه کوشش کوم چې تا ملامت کوم، ته کوشش کوي چې ما ملامت کې، زه کوشش کوم الله مکه تا و شرموم، ته کوشش کوي خدای مکه چې ما و شرمې. تا مناظره نه شوه، نه د مناظرې هغه اصول دادی، د دې وجې نه دا جګړه زیاته شوه. یو عالم لیکل کړي دي د دې کینې د علماو پورې خبره کړې ده، و یو سړی راغی خپل مسجد ته، ویلې د مولوي صاحب نه چا ورته وویل چې مولوي صاحب نشته، طالبان ورته وویل. دی لاړه د دې کلي هغه دویم مسجد ته لاړه، هلته یې پوښتنه وکړه، صاحب زه راغلی یم زموږ په کوی کې مږه پرېوتله، هغه مرداره شوې ده، څه وکړم، څومره به وکړي اوبه تېره وباسم؟ وایي پړسېدلی خو نه دی. وایي نه، څه وخت پرېوتې؟ بس وایي اوس پرېوته، مرداره شول تر څو هم چې راویستله. وایي 15 به وکړي وباسم. مسله یې ورته صحیح کړې وه. دی چې کله بېرته راته مازدیګر مونځ وخت و، خپل مسجد کې به مونځ وکړم، بیا به کور ته لاړ شم چې راغی مولوي صاحب راغلی. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات. مولوي صاحب محترم زه خو راغلی وم چې زه دغسې پوښتنه وکړم ستاسو نه، زمونږ کور کې په کوی کې مږه غورځېدلې ده. نو صاحب لاړم، هغې مولوي صاحب راته وویل تاسو نه وایي، هغې راته وویل چې 15 به وکړي وباسه. وایي چا درته ویل؟ هغه وایي نه پوهېږه، باید څلوېښت خو باسي. او 500 باسه زد کې دی که نه، نیم په نیمه زیاته 500 باسه. ته ویل ښه، سړی فکر کوي خدای ته څنګه چلو شو، خو نور هم تکلیف زیات کړه. نور هم تکلیف زیات شه. او بله دا ده چې
دا څنګه دین یو دی او مسلې پکې دوه راغلې؟ ده ویلې چې یاره زه خو په جنجال کې پرېښودلم. بیرون چې راغی که نه، نو یو ملګری ته یې پوښتنه کوي ولې خپه یې؟ ولا مولوي صاحب 50 وی، راته 50 وی. هغه ورته وویل چې یوې ادارې ته رجوع وکړه، ادارې ته یو مفتي صاحب ته لاړ شي. هغه وویل ښه صاحب. لاړه مفتي صاحب ته ټوله قصه وکړه. صاحب دغسې د موږ قصه وه، مولوي صاحب راته 50 ویلې او زموږ د جومات مسجد مولوي صاحب راته دغه 50 ویلې، څه وکړم؟ هغه وویل ښه، وایي بیا سل وباسه. دواړه غلط لګېږي، دا دواړه په غلطۍ نه پوهېږي. اداره کې خو زه ناست یم، سل وباسه. سړی بیرون راوته چې خدایه دا څه عجیبه کار دی چې پوښتنه کوم سختېږي راته، چې پوښتنه کوم سختېږي راته. چا ورته وویل دا وړه اداره د غټې ادارې ته لاړ شه. وایي ښه صاحب. هلته چې لاړه ادارې والا ته یې ویلې صاحب دغسې کار وشو، هلته لاړمه 50 زموږ د مسجد امام 50 ویلې دی، بل راته سل ویلې. رالمه تاسو ته چې د انصاف خبره راته وکړي، څه وکړم؟ لار رانه ورکه شوله. هغه ورته داسې کار به وکړي په دې کوی کې مګه پرېوتې ده، څه ګپ نه دی، څه ګپ نه دی. نو ته به د دې په خوا کې بل کویه وباسې، د دې نه به خوره اخلي هغې ته به یې غورځې، دې نه به خوره اخلي هغې ته به یې غورځې. کله چې د هغې مطابق دا جوړه شوله، دې کې اوبه راووتلې، مبارک دشه دا صفا شوه او هغه بنده شوه. هغه ورته وویل دا ولې صاحب؟ دا مګه دومره قوي شی دی، دومره خراب شی دی. وایي مګه قوي نه ده، د علماو اختلاف خراب شی دی. دا کویه تر قیامته نه پاکیږي، د علماو اختلاف پکې راغی. نو زه درته وایم جناب سیرت صاحب، چې یو سیز کې اختلاف نه وي، د اختلاف جامه ورته ور واچو. اختلاف نه وي، اختلاف جامه ورته ور واچو، نه داسې نه وي په کار. نو وایي دا کینه را واغستله، دی د علماو دې څنګه کېښوده، د دې وجې نه علماو کینه شروع کړه. ریا یې را واغستله، نو ریا چې را واغستله، نو فرکذه فی جنب الزهاد، د راوړه د زاهدانو د نیکانو د اولیاو په دې بیخ کې ورته ور فټ کړه. نو هغې چې عبادت کې اکثر خو علم نشته، اکثر سره علم نه وي، نور خو الا ماشاءالله اوس خو الحمدلله ډیر زیات د علم خاوندان جوړ شوي دي، چې که موږ پیژنو نو د علم غرونه دي اوس پکې. خو لیکن څه وخت کې داسې و چې علم کم و، نو هغه چې کله د ته کیښوده ریا، نو چونکې پیر صاحب خو عبادت خو کوي که نه، خو د عبادت سره سره دا ریا هم ډېر ځان ته څه شی وایي، نو دی په دې زړه کې وردن نه شي چې صاحب ټوله دنیا خو لګیا دی، څوک پیسې ګټي، څوک څه کوي، څوک څه کوي، او ته ناستې ذکر کوي، ته ناستې ذکر کوي. نو تا نو لې ولې شته صاحب زړه کې دغه وخت کې کبر راشي، نو چې راشي د دغه ټول عبادت په سیند باندې لاوشي، نو پیر صاحب دعا کوي، دعا یې نه قبلي. مولوي صاحب مسله کوي، په خوله کې اثر پاتې نه شه. عمرا ظالمان شول، نو عادلان ترنه لاړل، د منځه وتل، وطن فساد کې شه. بلې، څلورم نمبر طبقه پکې پاتې وه. وبنصيحه المحترفين، دا کم کاریګر چې و دې کې دنیا کې الله تعالی دا خیر خوا پیدا کړو، نو دې ظالم شیطان دوکه راواغستله او د دې په دې بیخ کې فیټ کړل. دا څوک چې جرګې مرکې کوي، دا څوک چې جرګې مرکې کوي، دا په کشمه خیر خوا په جامه کې چیزی، خیر خوا په جامه. موږ هم څه کوو، تاسو راغلي تاسو او دا اوږده مشهده یې وهلي که نو، دا نیغه شملې پرېښودلې او فیصلې زما خو څه بیا په دې راځي جناب سیرت صاحب محترم، و یو فیصله به وکړو د خدای د رضا دپاره به فیصله وکړو. ښه صحیح ده، د خدای د رضا دپاره فیصله وکړه. څه فیصله ده؟ صاحب ورور یې زنا کړې وه، اوس خو وینه خو به په وینه نه مینځو که نه. ښه صاحب څه به کوو؟ بس ورور یې زنا وکړه، اوس به د دې په بدو کې د ده خور ورکوو. بلې، او دې دپاره کوو چې دا قوم سره خپلو کې جوړ شي. خدای دې خوله ماته که په دې فیصلې چې تا وکړه، ته به په دې فیصلې الله ته ورځې، په دې فیصلې باندې به تا الله تعالی ته خپل حضور وړاندې کې، مشهدې به دې نیغه نیغه کوې چې خدایه ما ستا دپاره عدل کړی دی. خدای شته که په عمر کې د بخښنې مخ وګوري، د خر په ځای باندې کلال داغې، بیا وایي د خلکو جوړه نه راځي، نه دې راځي که نه، خپل کار دی کوي که نه. ته دغه ظالم ونیسه، دغه کم سړی چې مجرم دی دې ته سزا ورکړه. بلې، تا خو نورم مجرم ته لاره ورکړه چې صاحب نرشه، نن دې یو زنا وکړه، یوه خور دې لاړه، بله خور دې مشته، سبا بله زنا وکړه، ستا به ښځې دوی شي او خویندې به دې واده شي. تا خو نورم لاره فساد ته جوړه کړله. جناب سیرت صاحب محترم، ما د دوی فیصلې ډېرې لیدلې دي، ډېرې فیصلې. یو ځای کې دې داسې فیصله وکړه، په یو کور کې یو الک یعنی یو اوخي، په دې خپل اوخي کور کې د شپه کړې وه، سبا ته ته هماغه د شپې چېرته اغلا کوله، نو د دې اوخي لکه دې خپل خور کره شپه کړې وه. د دې الک یو زوی و، نو چې کله دغه اوخي راغی دلته، خو دې الک ویل چې ماما مې راغلی،
هغه ته نه پښتنه کړې مثال دغه کور څنګه دی داسې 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 خدا وړي کله سکلن لکو دور تیلی او دی موټر لري دال لري هغه نه څه خبر دی چې د غلا د پار راغلی دی شپې دل تکړې او په دې جن د الکتره دی الته بیا وړېدل هغه کر غلا کوله نو چې کله غلا وکړه په هغه کور کې الته هغه زنانه پیرا بیدار شي نو زنانو کې یو کار ډېر سره وره وي بس هغه په تبر گزار کړی د شاړک نو دقل ته وهلی و دا غل بچې والی دی ورخطا شوی وه بس چې ډزې کړی او د هغې کور کې د یوه ښځه ویشتلې وه بیچاره شهیده شوې وه اوس هغه لاړه چې لاړه سبا ته فیصله وشو څه کوو بس وایي غل خو موږ وهلی معلومات یې کېږي وګرځئ په شفخانو باندې د چا چې اوږه زخمي وه په تبر لګېدلی وه دقه سړی زمونږ غل دی هغه چې کله اخوا ته لاړل دلته نه اوس دا خلک لګیا دي دا زنانه دفن کوي په چا پکې خبره وکړه وایي هغې سره خو به بیا ګورو د دې بدل څه کوي دا غل معلومه و هغه ورته ویل صحیح ده لاړ شي سپي راوړه هغې چې سپي راوړه نو دا سپي لاړه هلته د هغه چا نه چې غلا شي وه هغې کر لاړه بېرته چې راغله نو د دې سړي په کور ورننوت ځکه دې خو په هغه بوی باندې ځي که نه چې دا بوی چېرته دغه ځکه دې قوه شامه ډېره زیاته تیزه ده هغې ویل چې ښه تی کړه او دا پلار یې ډېر ساده سړی و ډېر یو دینداره سړی و ډېر ساده سړی او تقریبا و خویندې وې دا یوې ورو ورو بس هغې فیصله وکړه چې دې کور نه شوی دی او وایي بس تاسو کور کې خو زنانه مړه ده که نه د هغې په بدل کې دا ښځه دا هلک سنګسار کوي تاسو یقین د الله په ذاتو کې مازدیګر زه د مدرسې نه راغلم چې راغلم هلک یې وړی سنګسار کړی دی د تیږو لاندې مړه پروت دی بیچاره شهید دی بیا یې پلار د لاسه نیولی او راوړی ورته ودرولی دی چې دا وګوره دا ستا هغه بدل چې تا کره د غله شپې کې بیا اخوا ته ځي هغه ورته و د الله بندګانو خو غل ونیسئ که نه یا زیات نه زیات ما ته به هم څه ویلي و د لس کلن ماشوم زما څه بد کړي و تاسو سره هغه بیچاره لیونی شه مور بیچاره لیونۍ شوه دوه خویندې هغه بیچارهګانې په عصبي تکلیف باندې اخته شول دا معصوم د لسو کالو جنتي ماشوم چې په هغې د الله تعالی حق نشته دغه فیصلې د خدای رضا دپاره کړي دا یې د خدای رضا دپاره کړي داسې په شلهاو نمونې زه لرم په زړه کې چې دوی کړي دي نو دی بیا په کومه خوله باندې وایي چې شرعي فیصله به وکړو یقین وکړي د الله په ذات یقین وکړي دا خلک دومره مجرمان دي نه پوهېږم چې ځمکه به دوی قبول کړي که قبول به یې نه کړي مفتي صاحب راځو په عموم کې دغسې ځورونې لکه دغه کورنۍ وځوروله نن پې موږ وځورېدو خلکو لیدونکو واورېدل دی پې وځورېدل عموما په ټولنه کې دغه د ځورونې یو څه شته حتی یو څوک ښایسته کالي کوي تر څو هغه خپلوان پې وځوروي په ښار کې ځوانان نجونې ځوروي نجونې ځوانان په کور کې مور او پلار نه دي خوشحاله د اولاد نه هغه یې ځورونې په عموم کې د ټولو علتونه به بیا څه وي جناب سیرت صاحب محترم علم نشته ځکه موږ په شریعت کې یو ټکی لرو دا نیت چې دی که نه نیت ډېر بهتره شی دی یو سړی ټوله ورځ په لږه تېره کړي ثواب ورته نشته خو که دا ټوله ورځ ده په روژه باندې تېره کړه په نیت د روژې نو ثواب ورته الله تعالی ورکوي ځکه نبی علیه الصلات والسلام فرمایي کم من صائم لیس له من صیامه الا السحر ډېر د روژهدارونه داسې دي چې هغه صرف لږه تېروي ثواب ورته نه ملاویږي که زه پاکې جامې کوم په دې نیت باندې واغوندمه چې د الله احسان راباندې وشو پاک ونه وکړی راکړه الحمدلله په دې باندې ماته ثواب دی که هغه خپلوان مې ګوري او اسې ځورېږي نو زه پکې ګناهګار نه یم که زه یې په دې نیت باندې واغوندمه چې صاحب هلته لاړ شم کنه سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې ګنډي لکه ښه ښکاري دا کالي ولا زبردست خیاط دی زړه کې خدا خبره ګرځوم چې اوس دې ته خو متوجه شي که نه چې فکر رشته که نه چې اشته که نه بیا هغه پوښتنه کې دا دې کله کړي ولا بس غریبي ده بلوز مو ځورونه نور تورې که سپینې دغه زورونه چې څوک کوي دا ګوره کبر هم دی زورونه هم دی او د الله تعالی غضب ته دعوت هم ورکول دي ځکه د یو مسلمان سره خیرخواهي دغه صحابي جرير بن عبدالله رضی الله تعالی عنه څنګه خیرخواهي کوله دا پوښتنه وکړئ نه زید بن عرق د بیا دغه واقعه ذکر کوي وروسته چې په هغه وخت کې چې حضرت مغیره ابن شعبه رضی الله تعالی عنه وفات و ده تقریر کاوه د جرير بن عبدالله هلته ویل چې ما ستاسو د پیغمبر سره دا وعده کړې وه چې زه به چا سره دوکه نه کوم خیرخواهي به د ټولو لټوم نو دغه صحابي وایي دا طبیعي وایي ده چې په بازار کې مال خرڅه او خلک وایي که نه ډېر خصیص دی او دا واخله او دا دته چې برالو ته بهویل ګوره دا نقصان پکې دی دا نقصان پکې دی دا نقصان پکې دی دا نقصان پکې دی ما اخیستی په دې دی او اوس د خپله خوښه ده که پیسې ګټه راکوي که نه راکوي وایي والا که د خپل مال غیبت ورکې وي ما د رسول الله مبارک سره وعده کړې وه چې زه به د مسلمانانو سره خیرخواهي دپاره کېدی شي خلکو به دلته ساده هم ویلې ساده هم ورته ویلې او بیا د ټولو نه الله تعالی ته عزت هم ورکړی و اوس هم دا ټولو نه دغسې ده دا دې نه کوي مالټې والا چې مالټه خرڅوي که نه مخې ته غټ غټ قطار کې شاته پکې وروره هغه نمکوکو بچي وړې او شنې او هغه یې پکې اچولي
دغه سي کدا امون والا تراشي مخ ته بخسته زیړ پراتی اول اباجی دوکه بل ته وګوره امونه خو زیړی کنه نه پیدا پاسه پردم ځانته زیړ واخلی خزیړ ښکاری خزیړ ښکاری خلک وای چې بس ده کنه ده خو چې دا واخلی بعد 15 ورځې نه لکه زیړی چې څوک نیولې کوړه چې وسه دغه شیخ کاری کیږي دا ټوله دوکه ده دا دوک رب العالمین جل جلاله کولی شي د دې انسان نه په بل طریقې باندې واخلي عزت مندو دوک د هیڅ سره مکوې په دې الله خفقيږي او د الله محبوب مونږ ته دې درس نه راکړي بلکې دې درس راکړي چې تاسو خلکو سره خیر مننه شاولی پښتون تر شاولی و چې روزه کې په سفر و ما او څو ولایتونو ته می سفر لره ویل چې په تکلیف شو موسنه سم مریضم شوم د سیماسپخین شو روزه می وخړه قضایي می هم نیولې نو مشکل حل دی بس قضایي نیولې سم مشکل نه لري دغه په سفر کې او مسافرې کې خروجه خوړل چې بیا کله د ضرورت راشي نو خیر ده قسم و چې څو کاله مخکې مې چا سره 3,00,000 روپۍ په مزاربت ورکړې وي ګټه هم راکړه چې کله ګټه راکړه ورته ویل چې نور زما روپۍ راکړه یو لکه وی راکړلې او نور دې حمل کې واغې حمل کې څو حمله پې تیر شو اوس یې نه راکوي دې سره زه څه وکړم یعنی تر کومه حده د تک شریعت اجازه راکوي یعنی دا مې زورونه ده او یقینا زراونه ده نبی اسلام فرمایي مطلب غنا ظلم اټال مټال د غنی کول دام ظلم ده تا سره دولت شته ورې کورته اولن دا خبره چې دا سړی باید چې پیسې ورته ورکی که په هر ترتیب باندې وي خدا د کده سره نوي ته د ورته ورشي عذر دی ورته پیش کړته دی چې ما سره پیسې نشته لکه ماته مهلت راک انتظار راته وکا او مسلمان ورور دی دومره احسان را سره وکړه مخکې دومره سره احسان کړی دی باقي دا سړی کولی شي چې دا پیسې تینه د حکومت په زور باندې واخلي د حاکمانو د خیر چې کوم د خیر حاکمین دي اغه دی راولي ورته جرګه ولېږي کی دی نو سره خپل مخامخ په هر طریقې چې کول شي یو سره مرګ به پکې نه کوي دا غنه به غیر چې د خپل طریق په کوم طریقې باندې د صلح په طریقې پیسې تاخستل شریعت ورته جواز ورکړي څنګه کېدی شي مفتي صاحب زمونږ ټول نه د زورول نه یو پاک ټول نه شي بهترینه خبره دا ده چې اول یو بل ته د احترام قائلین شو اولا دوی مدد د یو بل حقوق پیژنو درې مدد د قران او حدیث تعلیم شروع شي په کورونو کې تعلیم شروع شي د سره سره زبا یو دا وایم چې بهترین کتاب د کورنۍ د پاره د اشرف علي تانوي رحمت الله علیه کتاب د چکم د جنتی کاله وي د سره یو بل د احادیث کتاب مولانا محمد یوسف صاحب لیکل دي منتخب احادیث ورته وي دا د پیدا کی دا د پکور کی وي یو بل د اسلامي معاشره په نوم باندې دغه کتاب دی وروړي یو لژوند د خون واخلي دغه کتاب دی واخلی ځان ته دا د پکور کې مطالعه کینو ان شاء الله العزیز دی به دین زده کینو چې دین چا زده کا غه ظالم په چا باندې جوړي دل نه شي ا بیا ټول خلکو ته عادلین او حتی د ځان سره عدل کړي بل سره عدل مننه مفتي غای ز خبرونه د پښې وی دل تاسو مننه کوم تاسو نه مننه سه ګران دین کول تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضری ګو تر هغه مو په لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اسروغ جوړ خوشاله اوسه لاله دلمو مننه